د مردان خلکو ته زما دا خواست ده چې څنګه دو نور کمپینس کې مونږ سره بھرپور مرسته وکړله. اوس سکون دی کورونا حوالې سره حالات تیر شولو. پورا کلی منګا کلی هلته کې مونږ لاک ډاون وکړو. بیا په پورا مردان کې مونږ سره خلکو ډېره زیاته مرسته وکړله. همدغسې مرسته مونږ دومره توقع لرو چې اوس د افتر چې کومه ورځ را روانه ده تو پدې کې مونږ سره پورا مرسته وکړي. یو خو دا ده چې خلک هوایي فایرنګ نه اجتناب وکړي. هوایي فایرنګ څوک ونه کړي دا ډېر خطرناک فیل ده. چې د سره خلک خپل خوشحالي دپاره عمومي خوشحالي دپاره د بل کور کې ماتم جوړ کړي. نو لحاظه د نه اجتناب پکارې ده. او څرنګه چې تاسو مونږ سره مرسته کوئ مردان پولیس په هرې موقعې انشاءالله تاسو سره به ولاړ وي او د تاسو محافظ دي. او د ما طرف نه د ما د ټول فورس طرف نه تاسو ته اډوانس ده.